सूरत नुजुलन 72 नंबर में फर्स सूरत है हामिम सजदे ना और तरतीबन 42 नंबर में फर्स सूरत हामिम सजदे ना। मकसद सूरत नफी शिर्क दुआ अफदेवान दलाल अखलिया नखलिया वहिया अफदेवान से कम शुबात या ओलू सवार देगी अगर ओलू शुबार ना दृ शुबार सदूर मुख के बयान शुरू सूरत हामिम सजदा के ये उदास इस्ताफ खबर न हुई गु जवाब इदा उस्ताफ ने बांधे माँ दुमदा पर खूब की अरी गु दागे जवाब 25 नंबर आज क्यों खूब की बाबा नरा दी दा शैतान रा दी मेरे का दुम शुबा जब बबल जब खुलान लगे दागे जवाब 44 के बबल जब कलर आने गए नहीं ब्याह हुए कि आ जमीन अरबी رسول عربی دو کتاب جمعی و دا لحظ چلنے اثر رو میں شبہ داو چھ پیو دو گل رانا گئے لیکن جواب آنا 45 کے کہ پیو دو راہ گلے میں نقوم بدی پکی اختلاف کو دو کہ تورات کیا گئی اختلاف کو پیو دو راہ گلے نوی صورت کے نور دری شبہی دی یو شبہ دا خبر تکے او تان مخ چان رکھے دا خبر تکے اندہ یو شبہ دا خودی کی دو سانگی دا خبر تکے یو سانگا او تا نمک که دا خبر چند نکره دا دویم شاک ده دویم شبه چه طول مولیان ستا خلاب دیگه طول مولیان وی چه یا رسول الله وینا یا غسل آدم وینا یا پیر بابا وینا دا جایز دی ستا خبر دا که غلطه دا چه طول مولیان دا وی چه یا رسول الله شته یا غسل آدم شته او دریم شبه طول کتابوں نے خلاف دی کتابوں نے کرا گلی دی کیا رسول اللہ شتے یا غسل آدم شتے داشتے یا پیر بابا شتے دیدی درے وار شبو جوابو نہ کئی داوالی شبو جواب کئی آیت نمبر 2 کے کذار کا یوں ہی لے کا سنچی میں تا تا وای اکرا دی حروبو دکرنگ وای کولی شتا تا اندہ ستا خبرانا دا وحی دا آدویم جواب علا کئی آیت نمبر 14 کے چوما تفرق الا من بعد ما جاءهم دین جو اپ کے نمبر 13 کے شرع لكم من الدين ما وصى به نوح کرک اللہ تا دفر دین نا گا جو کم کرو پای نو ال سام تھا او کم کرو او گا دین نے جو کم حکم کرو من گا حکم کرو من تا تھا ا دا گا ا دین نے جو کم کرو پای ابراہیم علیہ السلام موسی علیہ السلام تھا دا من مکھٹول پیغمبران پر پیندے تراوا السلام دکه دا هغه انټرنیشنل دی د دوی خپل شریعتونه وو ادا یو کدم 52 دوره د زمان د دنیا د 52 دوره اول دور کې د نوح علیه السلام نه تر ابراهیم علیه السلام پورې دا یو دور دی دویم دور د ابراهیم علیه السلام تر موسی علیه السلام دی دریم دور د موسی علیه السلام تر عیسی علیه السلام پورې دی څلورم دور د عیسی علیه السلام تر نبی علیه السلام دی افیندون دور چې کوم دی دا نبی اسلام تر اخره پورې دی انا پینځه راو یان ټول فی غمران دا خبره کړې دا ها دویما شو دا وا چې ټول علما څنګه دی علما چې یا ټولشته یا غسل ومشته دا غیم دو جوابونه کوي اول جواب کې ار دمر 14 کې چوما تفرقوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغم بهم دا تدیان دی او خلاف نه کړي په دې مسله د دې د الله رحمت کول کې مگر هغه چا چې راغله وته لن بغیان به هم دوجه زد زانه په خپل من دا بغیان دي ا چون چې یا رسول الله شته دا د خدای بغیان دي دا د قران بغیان دي دویم جواب راکړي آیت نمبر 21 کې چې هم له شرکا ا دې دې د برخوان دا ا دې لې ایسران دا الله سره شرعون چې کار کړی دی د فرض دین نه هغه چې حکم نه کړی دی تفاق ایمان الله الکه صاحب خدای دی زما خدای کوئی چې یا الله رحمت کی فضل الله مخلص له دین استاد خدای بل څوک دی چې تا ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سے زما خدای خدا حکم نه کړی ان دې بنیاد خدای څوک دی دا دې چې وایي چې رسول الله شته یا نشته یا نه د دې خدای څوک دی خپل خدای خدای دا دوم جواب دی دریم شبہ چې ټول کتابونه ستا خلاف دي ورته خلاصه تاسو یاده کوي که نه نو دا سردما واده
چې قران تاسو ته یاد شي ګوره اګه خلاصه هم یاد نه کړو قران نشي یاد کړو کته شل کال کې نه ماتم کړم ان که زه خو څه شي نه که شو قران جون دی هغه ته نه شي شل دې ښکاره او خلاصه هم نه تاسو دغه کې دغه وری بیان نه نو په خلاصه ډیر زیات زور کې زور نه کوم ګوره اما به مول کې چې دې څه دې ته مو خو ته ترجمه په کار به غاسه دا ورسته ما ته اندازو شو خو ما دغه طریقه نه پرې خو په سالت کې زه پوه ما دا دې زمانه یو وری دی او دا دا شی په الهام باندې راغله تقریبا نو ما هغه نه پرې خو په سالت کې دغه طریقه ما نه پرې نور په کې چلو شروع چا به خلاصې باندې لیکلې اچا به کې تفسیر شروع کړ دیو تفسیر هغه نه شی لاړ ګډ ورشه هغه سړی نه مار شیخ طریقه پرې نو ټینګ د ځابونو موږ ګورو په مېن مې چرته ده راځي وزارت ته فارغم ګورو هوا او پکې او طریقه هغه نه چې کوم شیخ په 100 فیصد خبره ده هغه به د خلاصو له ډیر زیات زور ورکو ډیر اهمیت ورکو ما وایي چې دې څه مطلب دی دا د هغه شپې دا تیا او کالو هغه د علم هغه نچوړه پوه شو ازه پی اوس ډیر اوس پی د پوه شو لږ لږ چې او دې کې چلو دا خلاصو له چې زور ورکو دې کې اما بس دا دې دو رب ولې کوي په دې دین فروش باندې زه په دې نو به مار کړه نه کول نه خبر کنه لږ به دا شر ونه پیدا شي دا خود مو تخپل شر جوړ کړي ډیر موده خود ما خو خو شیخ په هر رد می خو دې د اوسري چې سو خو دا غا بدی او ته به بد نه سر چې مات په نظر دا بدی وا چې ما دا دې رد نه کې دا سره کوي پار چار دې څو غړ سړي بچي نشتا نو خود ما خو خو شیخ نو ما پر خود نه پوښي اوس د پوښم چې دا غرض باندې کو هغه ولیو د خدای دوست پوښم چې هغه هغه دې فرض کو چې د ګنده سره ما تکین نه یا صفاشي یزي ته چې ګنده سره ته ته پاجي نو بیا ګندګي خورې ستاپه ملګرو کې ګندګي خورې نو دو اوس پوښم دا د شریعت قران نه بدعتي مشرک دین فروش قران نه زده کړي تا ته وري او ته چې له علماء ته یې ته ټیک تفسیر مو ته تفسیرونه بلګي اگر نه شې د کور هغه ورته کو ډیر څه تا چې په سړي زړه دغه کار داس دی ورکو دا لکه به سر چې دی په سر چور دی ته بیا بیان کو په سر چور دی ستا خبر دغه وخت ته نه راځي ته په سر چور دی ما به د شیخ داوود ورو دزار کوي خلکو داغه مطلب عمره چې بده تیرانزدان کې منافق ادزدان کې دا نقصان ورکړي خلکو لا نو دې خلاصو چې قرآن ډیر زیات کوشش کو نو دې راځي کې د دویم اعتراض چې ټول مليار سره خلاف دي د دویم جواب کوي چې دې مليار خدای سوق دي زما خدای خو چې فدع الله مخلص الدين زما خدای خو وقال ربكم ادعوني استجب لكم زما خدای خو چې ادعوا ربكم تضروا خفيا د دې خدای سوق دي مته دا د خپل خدای خو چې دې ته ویلي دي چې آو بل رحمت کوي یا رسول الله سے اوخا ٹھیک شو درما شبا چې ټول کتابونه ستاسو کتابونه کې دادي چې یا رسول الله یا غوث الله ما یا علی ما داشته داغه جوابونه کوي پینځه اول جواب کوي اته مردس کې او ما اختلفتم فی من شی ا چې خلاف را استفاده کې من شی په مسله کې دیو شی نه یو مسله کې کاغد سمې موتا مسله کاغد وسیلی مسله کاغد اجرت مسله کاغد حیات الانبیاء مسله فحکم اللہ تو فطلب حکم من اللہ تو طلب کے حکم داغی فیصلہ داغی دا اللہ نے دا اللہ کتاب کے حکم نہیں کہنا سورہ بخوا سورہ بخوا کہ اختلافی مطلی پہ قرآن مانا لکھو رہے سورہ بخوا اس جنگ بہم نو کمی چی دا قائد سر تڑی دی آپ قرآن ہاں چی کم عمل سر دی ناغی دا پارا بیا فائن سنالاتم فی شین فرودو ہی اللہ وید وایل رسول اته رسول پکشته چې کوم اختلافی د احکامو کې دي موږ روجه دي کې دا بیا فرض دی رسول دی او کوم چې د قدم فوق میر الله فرضو اله الله واپس کړل سورہ بخوا درادی ته ټول کې د کتاب دراړ چې خدای الله کتاب ته مخامو په سره د الله کتاب کې چې دا خبر ټیک دی او کومه د خدای کتاب خبر ټیک دی دویم جواب کې آیت نمبر 15 کې قل آمنت بما انزل من كتاب وما من رفع كتاب ترى لقل ده الله ده قرآن ده كتاب نا بائی ما پتا که کتاب ده مولا پا کتاب ما ایمان نراوڑه اگر غلط خبر کرد نمان هاں کلا خبر ده قرآن تر موافق و منمی
زما ایمان په قران دی زبا دا کتاب په قران باندې کوم کیاس کوم کله قران سره برابر ٹھیک ده کدار عالم کتاب دی زبا منم او کله قران نه خلاف او کدار ځان تر شو قران کتابو او چې قران نه خلاف دی نه منم دا دین جواب شه درن جواب آیت نمبر 18 کې الله الذي انزل الكتاب الحق الله ذات ذرا لګله قران بالحق چا قرسي والميزان یعنی دا طول کتاب دے دا طول کتاب دا ایمان خدا دے نو کدا خبر دے ایمانیات تو نہیں نرائی با قرآن ہم گورو قرآن با میں اتر ہو سالورم جواب کئی آیت نمبر 47 کے تو اٹھول طول کتاب نستا خلاف دی کتاب نفریدہ اتجیب ہو ربکم او ما نئی درب ساتھ تو میں خیر نہ چرا بشی اور اس چنوی واپس کرتی لاللہ نا آنا بای تار لزائد پنا پدا ورس کے دا اللہ خبر منائی چالائی ادعونی استجب لکم اللہ وی فدعو اللہ مخدس اللہ دین یو اللہ نوائی خالص و نو دخدا خبر منائی کتابو نسکے منا تا صدرم جواب شن او فیندن جواب آدم اور پاون کے وقدار کاوہے نائی لے کرو ہم نمرا او دک کرنگی وہاں پرمن تا تا قرآن دخبلو کرنا ما کن تصدری نویتا چی پوئی دے چمل کتاب سے بیان دے کتاب ولل ایمان انا پوئی دے چی سے بیان دے ایمان وہ پیغمبر تھا اللہ ہی تو دے ایمانیات و خبر با قرآن کی پیغمبر علیہ السلام اقدم اللہ ہی چی قرآن نورا انتا نپوئی دے نورا دے دا با قرآن بان گورو دے ایمان کتاب قرآن دے دے ایمان کتاب دے مخلوق کتاب نشکے دے دا دری شبی دے خوش ہیں اب پاتش ترجمہ سپاتش ہونے شو پاس ترجمان ترجمه خو خپل به تاسو اجزا د ما معنا دا معنا خو شرط به چې تاسو تر تاسو خلاصه یاد کړی چا څه دا خلاصه یاد شو الحمدلله ور دې دا ته هم تاسو ته به دی یو کتاب د خامغه نه دی غو جدا بیا به الله جواب ورکوي زګر تاسو ته خط پد زما واز نه راو زما غوا درا واته نو دور زور د ما سیر راځي تراوته نشه واه خو زګر دغه نو کوم بالکل یعنی کمی نکما سرا دی چه حضور پر ما را دی خودی دی چه سیغ بیانم تا سا بیان بیانم او کتا تو بیان دی تا وقت دکی ما تا خواستان دو بزر در که تیر شما خلاص بیان که ما دو بشما ما لخوب را غلی بدن من خوبی گی او سرا دا یقینا دو در کوشش که ما تا ستا دا فارا دا اللہ رضا دا فارا ولنا ما را بیستا دا اصلاح را فارش خدا پاک تا سا پوی اکی گنا نو کتب بیدا نو پیگن اللہ پوشی بیا تب پوشی بیا چی اللہ سے کئی تھا جواب بیا تو رکھیں حامیم عین سین قاف اللہ پی فمانا دیو روپو خبروانے قدر کا سنگ چی اللہ دا حروف واہی اکڑا وہ دک کرنگے یو ہی لے کا واہی کئیتا تھا اوہی کڑوا کھدا سے مخستانو واہی دارا چی اللہ رادیل حکیم اللہ غالد خان دکھواتے ہیں لہو واحد دیدہ چی لہو ماں فی سماوات و ماں فی الارض خات دی اللہ اختیار کری آوات چی بر دیو سجکتا دی نو اختیار دا اگر اقوار دا بلنا کام باقتا مالک آگر دی وہو العلی العظیم او دا اللہ دی اچھا تی مرتبی والا علو شان والا او زجر سر تقویم شرکان تا چی تب بل بلنا اولیت ثابت ہے بلنا غوارے نو تقادو سماوات اتو دائی نائبان نادوری قریب دی اسمان نا یا تفات ترنا من فوقینا کی اولیشی دفات رینا ورن او حال لارے چو ملائکی پاکی بیانی دا اللہ چا اللہ پاک دینا دلنا نائباننا بی حمد را بی ہوں تو سی پردون را خپل بان لی گیا دی دو اولیه صفات اللہ لو اجداتا اللہ دے مشکل خوشا اللہ دے یو پل تسبیح کئی چا اللہ پاک دے دا اجتنا دا مخلوق صفاتنا بل تا تا تحمید کئی تو خدای سی بلو صرف خدای رسابت ہے واستغفرو لیمان فی الارض اب اقنا غاری دفار دا آچا چی بلو مکیر معاہدین لیمان فی الارض یعنی لیمان آمن فی الارض آمن دانا چی ارچا لہا مشرکان لہو بخن غاری مشرکان لہو بخن اشتینا ما کان لی نبی والذین آمنو ایت سغفرو للمشرکین ولو كانوا لقربا ما كان النبي نبي جاء دفار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم والذین آمنوا
ار پر دا کرن چې ما را استغفر المشرکین چې بخنا غواړي د بار مشرکان له کانو د قربا من بعد ما تم لم ان اصحاب جهنم بخنا بولنه غواړي نو د مشرکان له بخنا شته نه واستغفر لما ابخنا غواړي د پر دا چا چې ما راړل په دنیا یې عقیده توحید دا ادې تایید له کوم ورې صورت مؤمن کې آیت نمبر 7 د دې تایید سور د مؤمن آیت نمبر 7 لمن آمنا الذي يحمل عرش ومن حوله هغه پرستی چې تابعداري د عرش د خاوند د عرش ومن هغه فرشتي چې ګرد چاپېره د عرش پاکي بیانې د الله چې الله پاک د عزت نایبانه بحمد ربهما او سپتی پتونو د اولویت در خپلوان لګیا ای چې دا تا مسکر مشاه حاضر ناظر مالک د خیر شر الله دی ویؤمنون به ایمان راړي په الله باندې واستغفرا للذین آمنوا للذین آمنوا ابخنا غواړي د پاره د خطانو آمنو چی ما راوڑا دے مشرق را نشتا بخنا گو رخا علا ان اللہ خبردار چنان اللہ چلے اگر بخون کمی ربان اُس ذکر مشرکان تا بیان آکتا اتخذو من دونی اولیاء چوین والبید اللہ مددگار اللہ مددگاران اولیاء اللہ بزد اولیاء راڑا اللہ حفیظ علیم اللہ نگاہ باندے پدائی بانے یا دا مانا چھے پر مشرکان اللہ نگاہ باندے ہی فاتح خواہ اللہ کئی یا اللہ نگاہ باندے پر آگا اولیاؤں دا اولیاؤں ہی فاتح خواہ اللہ کئی اب کڑے دے نوائی باندے ہی فاتح سنگو کی وما تالے بے وکیل آنے تا پر مشرکان باندے مار ستا ڈیوٹی دانے چلی تا فضور مسلمانان کی تا مطلب رو بس خبر ختم شو وکدار کاوہے نہیں لیکا او دا کرنگی وہی مکرتا دا قرآن عربیان پا واضح جبا کی یتندراهم القرآن دفار چویرے مکی والا ومن آتو خولا چی گرچا پیر دی مکی طول دنیا دکھنا بیسان طول دنیا لراغل ہو کنا و تندرا مل جامع او یرے خالی درد جب مکی گونا چی شک نیشے پدے کے فریق ان فیل جاننا یو ڈالا بھئی پا جانت کے چی مسئلہ امان اللہ یہ امان اللہ چی فتح اللہ مخلص اللہ الدین دا امان اللہ چی وقار ربکم دونی استجب لکم فریق ان فیل جاننا یو ڈالا بھئی پا جانت کے چی مسئلہ امان اللہ ایو ڈالا بھئی پا پور کے چی انکار ہو کنا دو قرآن ولو شاء اللہ ولو شاء اللہ استثری تو خواہ چھے طول دی مسلمانان شکنہ طول دی امانی خدا دا اللہ منشان رہا لین اللہ تحت گران ہوا اللہ تحت گران ہوا پیغمبر منو را لے گلے والا اپا طول دی من لیوا اللہ بہت سارا یا سے دنیا سے منافت تڑھو دی مسئلی سارا چھے چاہتا مسئلہ من لے نا اگلے بے مال ورکو نو مال دفار دی عرض کئی یا بے دیس سارا سے نقصان تڑھو چھے چاہتا مسئلہ نمان لے نو اللہ پر نقصان ورکو نو نقصان تو دینی ٹھینگی گی نو بیا بیا من نو خلدہ دا سے انکرو بیا خواہ جبری من شکنا ولو شاء اللہ اکو در خواہ دا اللہ رضا دا اللہ جبری من تک سنگ چی دوائی چی طول دی مسلمان آنشی نو کدا دا اللہ خواہ خواہ رضا دا چی طول دی جبری مسلمان آنشی نو اللہ جعلم امتا واحدا نو خام خواہ گردو بیو طول دا خلق طول گئی او پتوی طول و واحدین اور مشرک بونا ولكن لیکن اللہ دا سے انہوں پر ولكن اصول مہشا لیکن در رکھے اللہ چالی جو غواری پی رحمان جب پر میرا بانتی آکے اللہ اختیار اور کر دے مسئلہ تو بیان کر دے بیاد خلق اختیار دے پنچ سکے او ظالمان یعنی منکر دے قرآن مشرکان مالم نبی دی رمین ولی نسو دوتا نسو امدادی بیاد دجر مشرکان دا امیت تخدو من دونی اولیاء اون ولدی مشرکان و بیدا اللہ نمدگارا فاللہ والولی فاللہ چلے اگر مددگارا وہو یخیل موتا او دا اللہ جواندی بھوکی مڑی انتا چوہ کبر کی جواندے رہے کاکا تا چوہ جواندے رہے نو دے با بیا مڑی شیدہ وہ خیل بیا با جواندے کی دا سن خبرا وہو یخیل موتا او دا اللہ جواندی بھوکی مڑی
وهو على كل شيء قدير او دا مطلب چې ستا دا اولیا چې دا خو مړه دي نو تا مړ ولې نیولی دی مددګار نیولی دی هغه پخپله مړ دی پیغمبر راغلی سورت نحل آیت نمبر 20 کې تیر شو والذین یدعون من دون الله والذین یدعون من دون الله لا یخلقون شیئا هم یخلقون هغه کسان چې راورکوي ویره الله نه نو لا کل کون شیا ایش شیئ نشي پیدا کولی او دی پیدا کړی چې مخلوق دی اموات مړه دي وې ساتې وتی ځان نه بچ کړی په ستې ساتې به بیماره یې که نه نو تا نه بیماری څنګه لرې کړي په ټوپک نو تا نه به ټوپک څنګه واړې په توره تا نه به څنګه توره واړې اموات مړه دي غیر احیان ژوندي وایي قبر کې نه نه غیر احیان ژوندي قبر کې هم نه دي ہاں عالم بردخ کی جو دیدی نو خو روح جو دے بدن خو مړ دے کان وا ما چر ایان یبعثون ان پو دی چ کلم پور د کوی چ کلم د روح پد کی بیا د ن کی دی تفتم نشتا دارک دلتا ما و هو یحی الموتا او دا اللہ جو دی بکی مړی اس مړ پرات دی تو تیرا مرشی مړی بابا نو وسنگرا مرشی مر فرق اللہ سر ختم شی دی خپ ختم شی دی اور دل ختم شیری لی دل ختم شیری او والا کل شین قدیر او دا اللہ لے ترس دان قدرت والا و مختلتون فی من شے دا درمی شبی پیلا جوان آج خلاف راست دا پاک من شے دیو مثلینا چی امر یوری کنا وسیلی دوات اشتے کنا حیات الانبیاء اشتے کنا حیات دنیاوی پا دین اغسطر اشتے کنا فاوکمو الاللہ نو حکم دی اللہ تعالی سمانا یعنی دی حکم طلب کئی دا اللہ دی کتاب نا راج دا اللہ کتاب کی گرو دالکم اللہ دی سپتنو اللہ دی رب دمارے پا دی اللہ زان سپارا ما او دی اللہ تعالی ترا کرنا ما پیدا کن دی اسمانو نا دمکو دی گردولی استاد پارد جن استاد نا بی بیانی ومن الانامی عدد ناور نا بی بیانی دا جوڑی انسان سر منگ بی بی ہوئی ادنور سر بی بی خونیا ہو جوڑا نا اور انہوں نے انہاں میاد ہو آجا نا اور دو دناور نا جوڑی مندر آمادا ید را حکم فی پیدا کہ اللہ تا تو پدی جوڑا کولو کے پیدا کہ اللہ خدا نے سبب مقرر کرے دانے چی جوڑی پیدا کولنی شی کو پیدا کہ یہ اللہ خو پدی طریقہ بانے چی نر آمادہ بے اوزائشی کا حیوانات دی کا انسانان دی کا پرندی دی کا چرندی دی ارسچی دی کا درندی دی نر آمادہ چی اوزائشی نو اللہ بیا پیدا کئی ما بچے والا لیسا کمیس لی اسے ہون نشتے پشان دی صفت دا اللہ اسے بعد خلق وہی کعب زیاد دیں مگو نا کعب چین زیاد نہ رہے کعب دی تشبیح دے مثل پمان دی صفت دے یا نشتے پا پشان دا صفت دا اللہ ایشی ہوشے یعنی دا اللہ دا صفت غنی سوگ نشتا ولم یکل لہو کفوانا حد او چاری نشتے اللہ اللہ پا مثل دا اللہ ایسو کما لیسا کمیس نشتے ہونا ولہو مثل آلا اللہ دا صفت نو چھت چھتا لیسا کمیس نشتے ہونا نشتے پشان دا صفت دا اللہ ایشی نا پیغمبر نو ولی نہ فرشتہ نہ تیرنس حکم نہ یعنی کم صفت چل رہا ہے دے اگر بل شان شکر ہے وہ سمع البصیر او دا اللہ دے اوریدون کے اوریدون کے ذات بی اس بس سمیع نہ من کم سمیع ہو اللہ من دا اللہ پشان شو من کم بصیر ہو نہ من اللہ نا نا دا اللہ سمع جدا دا زمان سمع جدا دا اگر بیغ و گنوری اردہ نوری آدم بسر جدا دے دا اللہ بسر جدا منگ پستر گئی اللہ بیستر منگا فاکی نو لیر نینو آمنگ پا تیار کنی نو اللہ تیار کنی منگ دی دیوال نا پل نوی نو پر دینا غار ارد آئی نی دا سی سب بسیر نی لہو مقالی سامر ارد دی اللہ را اختیار دی چا بیانا دا خدانو دا اسمانو دا اسمانو تشو بل دا تاگانج بخشتے نو آقا سب سے اختیار شتے دا خدانو وَاِمْ مِنْ شَيْنْ إِلَّا عِنْدَنَا خَدَانُ انیشتے ایسے ہو شئے مگر مانسا خدان دا اللہ خدان دا غیدی سورت ہجر 20 نمبر آسے تیر شو لہو مقالی سامہ دوار
بیا لالا چا بیا نه د خدانو د اسمانو د مکو دی بل چل نشته یب ستور سلیم شاہ پراہی مال چال جو ہاجو تنگی چال جو ہاجو یقینا دا اللہ فرس زمان فوا شرع لکم من الدین شرع لکم من الدین خرکر ایسا بھر دین آگا چوکے میں کھڑو پاگی بانے نوح علیہ السلام تا او آگا دین دے چوہ اکڑا منگا تا تا او آگا دین دے چوکے میں کھڑو پاگی بانے براہ مسلم تا او کم کھڑو میں موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام تا او کم تکرو انا قیم الدین چی جاری گئی تا تو دین ولا تفرقوا فی اخلاب مکوی پلی دین کے دنو علیہ السلام نا تر عیسیٰ علیہ السلام بورے پلی اتفاق دے طول دنو کے حروع اختلافات لازمشتے موزون دے چاہ موزیو شاہ دے چاہ پو دے چاہ پو دین کے سو لس موزون دے چاہ پانزو دے چاہ دو دے چاہ سری واشه د اختلاف قرار کنه روجو کې اختلاف ده دارنګ نور ما پاو داس کې اختلاف ده او الله وای په دې کې اختلاف مو کوي اختلاف هي کړه ده ولا تفر اختلاف مو کوي په دې کې اختلاف کړه نو مطلب دې څه شه مطلب دې دا شه چې پروغي اختلافات او اختلافات نه دي اصل اختلاف هغه اصولي اختلاف ده چی عقیدہ کے خلاف راشی نہ کوئی مڑی وی نہیں دا اختلاف دے مڑی را تھی مشکل مشا دی داتا دی دا اختلاف دے عقیم الدین دا مانا ورا تف پدی کے اختلاف نہ کوئی کم چی ایمانیات سرے کے اختلاف نہ کوئی ددین ثابت دا شو چی پورو اختلافات چ کمی دا نقصان نہیں بلکہ دا دی کے خیر دے دی کے خیر دے دگر انبیاء پاگا دنوں کے اختلافات موجود ہوں دگرنگے دے صحابہ کو میں کے فروغ اختلافات ہوں بعض رفع دین کولا بعض نو کولا بعض امین پر جا روئے بعض پر روئے بعض فاتحہ رفع الامام ویلے ویلا آب بعض نو ویلا صحابہ اکرام ہوں بعض امین وینا ناقض وزودا چی وینا راوتا نو عوضت مات شا آب بعض اینا ندا بعض اینا ندا بعد نے جمعے غسل سے دا فرد آباد دار دیر مسائل نہیں چند صحابہ منس کے اختلاف ہوں لیکن دک کا اختلاف تو چکم دے نبی علیہ السلام اختلاف نہیں بلکہ نبی السلام یہ نہیں دی کہ اختلاف امتی رحمت ہوں زمان امت اختلاف دا اختلاف دا چلے دا رحمت ہے لیکن ہم دک کا اختلاف مراد دے پورو اختلافات تدیو جو پورو اختلافات بات مباحثون جنگ جگڑتا جاتی سے لیکن سڑے ہوئے چیر پر دین مگر مات رہے مگر مناظر رہے دماغ سے کر رہے ستا مادا چیزا مادا ہوں چیر پر دین نشتے تو زان دن آگا والی نشتے یا مادا پا امین بلجار مناظر رہے در سمات رہے ندا ثابت کہ امین بلجار نشتے ندا ثابت ہم دول زان دن آگا گناہنگار کما البتہ تا تا داؤں چی دا اختلافیق مانفر پر دا د دې په دار باندې هغه نور اختلافي چې کوي چې مړ یو دیو کنه وسیلې شته و کنه حاضر ناظر دیو کنه دا تا دې نو دکه مثلا روانه کنه نو هغه دې پرې خو دې بدبخته په دې نورو کې شروع شو د دې یو ملګری دی خالد دی هغه ته چای په دې مقدر رد وکړه دا هغه ته د بخاري نه د رپردین زبات کنه الله اکبر رپردین حدیث په بخاري کې به وي او ته به جواب کوي دا مطلب دا نه چې موږ دی وو چې او دې ټی کوئی نه ول دې ټی کوئی په کوم ملک چې دی امام مسلک رواني په هغه ملک در په دې مسلک جاری کول دا د دین خدمت نه دی بلکې دا د دین تباہی دا دا تور پیدا کول دی بګاړ پیدا په دې ملک کې اهم مسلې چې کوم دی هغه توحید دی او سنت دی دا که توحید او سنت ایمان سره تړاو ساتي ا د دې په مقابل کې شرک به رات دی نو ته چې بدل مسلو کې اون خلی او ته نه خدای هم مسلې فات شو خلق چې کوم دی هغه تګ لري اته له مټي ورکوا خلق تګ لري نو چې تګ غلب وبور کې مرض یو لګیدل ته ته له علاج د بل مرض کې نه خو ته له هغه باندې ریاکشن وکي مرض هغه ته یو لګیدل او ته له علاج کې د بل مرض اصل علاج دی ملک کې د شرک دی اصل مرض به ملک شرک دی
او اصل مر بدعات دی تک په شرک باندې ایمان ختم شي په بدعات باندې سنت ختم شي او اصل اصل مرض دی کی رسومات دی پر رسومات او معاشره تباشي دا غیر کرے مدل او فروغی اختلافات شو فروغی اختلافات خو چې کم ملک کې ته پیدا ہے اغه ملک کم اصلک زیر به سټینګ ده کنه ها کته مجتهد دی الله باندې درجی د اجتهاد تر دلې او تابع په دوه سود کې یو لا ترجی ورکو دیل برنا نو خیر فاغی تا عمل کو رسی او بل بنا با جورے کے پانا عمل کے کاش سے بڑی خبر نہیں پوئی دے سورا با خواہ جگڑ بنا وانا کی مدین کی جاری کئی دین اتفاق کئی دیکھیں وَلَا تَدْفَرْ رَقُو فِي اَخِلَاب مَا کوئی فَدِي کے خِلَاب مَا کوئی فَدِي دین کے قَبُرَا الْمُشْرِقِينَ دیر گران لگ بو شرکان بانے آغا چرا بلے دائی اغیتا دو دو شرک رد نگئے دے باغ نور کے لگیا شا شاید قرآن یو دائی کہ وائی وائی غالباً امام مردوی چی کل خلق موحدین شی نو شیطان پا آغا مثلو کن خلی چا لائی آنی غیر نور کے رب امین شتکنشتے امین پا دیدائی کنرے او دارنگی داشته او کنه غیر درو مذهبی که اون خلوه ده قبر آره مشرکین گران لگی با مشرکان بانه آغا چرا بلید دی لاغیتا مشرک بانه دش دا واسه تو یو لارمات که دا پاقه بند لگی و دا مذهبه پریه و مشرک خوشحالی مشرکان خوشحالی که و ایده ده اختلاف ده اختلاف من سر اختلاف شروع که پرا پرا دین که بدی که بدی کس دی کس اختلاف نه که ده آل تا که ده غیب پا مسلک کنه کوا کنه و با ده ملک کسل جاری که منتا چه خلق بگار پیدا که عوام خلق نپویگی نوی به جنگ جگڑی که ده اغا اتفاق ده مسلمان ها بخراب شی ما برد خبر کرد ده شاید سبال شید رحمت الله چه اغرا پردین شروع کرد بعدی خلق اغا سر چه خبرن شو اولوی علیمو خلق لار شاید عبدالعزیز لار رحمت الله تری مشرم نگو تا یه راه قدر بودای ما و دانتر مادر نشیم یشونه تا شاب دل قادر لر شاب دل قادر رحمت الله زیاده ران اگر او گفت و تا یه تول را پر دیدم که اگو تا جی که ما حدیث کرای من تا مسا کبی سنت سنتی عند فساد امتی فلو اجر مئتی شهید ندل فار اجر سر شهیدانو اگو تا یه تا خبر دا کم سنت عادی بیدار بیدار مخالف کچ کم سنتی چی پا کمل کی سنت ختم شوی او دائی پیدا بیدت را گلی پا اک کمل کی چی تا پا سنت بان پا عمل شوری یعنی بیدار ترات شوری مطالع سر شیدان سوال دی اگر بیدار ترات سر ٹوکی ندی دگر مر خطرہ بگیر وقتی را مطالع اجر سنو ادو سنت مو مقابل کی سنت جاری کن دا دین خدمت مانا ری دا پا دین کی توڑ پیدا کن نا پا دین نکتا پوش آگوی دا وزخا بیابانو کن و دی آغا مثلا شو دو سنت پا مقابل کی سنت شروع کرنے لیکن بدعات و مقابل سنت شروع کرنے پر ملک کی بدعات دی لائے خلاف دو سنت بیان شروع کرنے دو سنت پا مقابل کی سنت رواز شاہ و دولا تاخر کارو کرنے اللہ اجتبی علیہ من یشاہ اللہ چونکہ علیہ اقبل ذان تا یعنی خدمت اقبل دین تا من یشاہ چال چوکاشی او توفیق برگی ایلیه دی مطلب بیان دی مطلب ایتا من آتو یونی و چراگر دی اللہ دا چنابت کردی اما تفرقو اجودان شو دادا غا دویمی شو بیچه طول مویان ساخل داری رو بیچ جواب دی اما تفرقو ابیال نشو دی مطلب ایتو ایتنا الا من بعد ما جا عمر مگر فضانا چراگ ریتا ایلم باقیان بینام دو وجه ده زید زیدانه پا میانس بول که ده اکبر و سران ده ده وی چی ها رسول الله مادر شه اخوان او سلانه مشته ده پا زد را گلی ده پا غیان رو بیان دی اولا اولا کلماتون سباقت او کچرنوه حکم مخی تیر شه پا تاقیب دادا درستانا ترنیتی مقرن خام خواه پیسر شو پیسر شو پا میندهی که ایقنان آقلان چی وای قصد کتاب پس ده غزر دیانا دیتا خیالو کهی ایقنان آقلان چی وای قصد کتاب پس دا غزدیان اگر زدیان زدیان مسئله اولی کلی مڑی اولی مڑی راست وسیلشت ہے نو این روز تو چکم دا کتاب وارثان شو دا غی
داغی مقتدا داغی شاگردان تو خام خا پشت کدی منو یعنی قرآن نا مرید دا شکل شلال آتی واقعی آئی کتابوں نا لکل اب آئی کی لکلی چی بڑی ہو گئی بڑی راہ سی تو دے گوئی من دا مشایخ خلاف سنگ ہو کو مشایخ کو لکلی بسا تو دا قرآن نا شک کے واچو دو فردہ لکھ پا دو فال تقریدہ دا دی وجہ چی زدیانو کتابوں نا لکل او نور خلق پل متوی پر شک مبتلا کرد قرآن نا اند لام دا تعلیل لے دو دا دی وجہ لام اجلیا دا دی وجہ نا فل ذالکا دا دی وجہ نا چی زدیانو کتابنو لکل پائی کہ دا صاحبی کچھ مڑی اوری مڑی رازی وہ سیلیشتے آیات الانبیاء شتے او خلق پر اختلاف کے مبتلا کرد خلق پر شک مبتلا کرد تو فل ذالکا دی وجہ نا فاتو رب اللہ خلق دا اللہ کتاب تا اگورا فائر آورا دوارا دا پا مبول ام فارا پا فیل بان ام فارا او قائدہ دارا چی پا کم مبول بان فارا داخلی چی دا نو دا اگر روز چی کم فیل بی نو دا مبول دا ایدا فارا مبول نشی جوڑی دے ادارا پا کم فیل بان چی فا داخلی ادا اگر روز چی کم مبولی دو اگر دیده پر مقبول نیست جوری دی نوت بدا سی دا ذالکا مقبول فعل محضوفا افادعو فعل دا مقبول محضوفا فادعو لی ذالکا فادعو لی ذالکا دا فادعو لی ذالکا فادعو لی ذالکا تکراری وکد فارد استمرار چی امیشہ وستا کاری امیشہ خلق را بلا دی مثلی تا خلق را بلا دی مثلی چی یو اللہ جت را دے یو اللہ مشکل شاہ دے یو اللہ جت را فرد دارکا یعنی غلقی کی منا ادری کی منا اگر فرد اوڑی انوی جمع رانا را فرد اوڑو ایواد برا بلی خلق ہو او وستقیم وستقیم انوی مقی وستقیم رات لکھا او دیکھ وستقیم او کلک ادری گا لکھتن اجتا تو کم شو دے وی لقد اثر اليك الشيب يا رسول الله ادا لا پیغمبر پتا کو دیر پتی دا باندې بوډا ول را وی وی شیبت دی هود اخوات و اخواتها د بوډا کو سر دود دا په سر ترتو نو دود کې کم هوا ته بر سو بار کې چې فاست تقم کما ورتا کلا کو در رنج دا ته کم شه او هو من تا ما هغه کلا کو در چې تا تر اگر را اگر ولا تطاو سرکشی مکوی انہو با تعمل بصیر ولا ترکن الی اللذی ظلمو امیلان مکوی ظالمان تا ظالمان چی نرمی کئی ارچہ سے جو پیدا کئی دیتا میلان مکوی کوئی کن فتما تھا کم نارا اوبر رضیتا تو نبی تعمیز سورتی ہو دو بڑا کم او دسرون داغ آیا تا او دان دی پشان سورتون دلتا موئی فتو یواد مراد خلق برابر دی واستقیم واستقیم یواد وکلا کرار ای سوق دے تر دی یواد وکلا کرار چا تر جوڑ نہ پیدا کے کٹو دنیا یو طرف تشیر شید کنا تی یواد ولار یو طرف تا کما مرزا رکھ دین چلا تا کم شری ولا تطب اوا درم جملہ اتا بیر میں کو تو خواہش نہ تو دی دے دین خو خواہش دے جو بڑی اور دے کس دلیل دی دے چوئی وہ سیدیش دے دے تا پسند دے اللہ دے خواہشات دی وہی دا دا مشایخ دین دے دا مشایخ پا دین کی دلیل دا دا مشایخ اتباع پا کار دا کچھ کالا مشایخ دا قرآن سنت خلاف نی امام با اونی پانا میں مشایخ شتے اوی کہ دما قول یا فعل دا قرآن سنت خلاف دا نالائی تولا امام شافعی نے لوی مشایخ شتے اوی کہ دما قول یا فعل دا قرآن سنت خلاف دیوال راولا رشاو قرآن لوی مشایخ شتے شیخ وی نیست حجت ہے چه قول پنج پیر شر احمد قول احمد را دیگر پنج پیر بر دلیل نره دلیل ده پیغمبر شریعت ده و دلیل ده پیغمبر قول ده شریعت یعنی قرآن دلیل قرآن سنت ده که پنج پیر ده تو پدل کی پیش کی شیخ مطلب ده ہے که ما ده تو پدل کی پیش کی چگه ده سه از ما قول ده قرآن سنت خلاف بنا بینما نه آنه به تا پیش که گره آن تایید که پیش کوله شی چی شیخ هم داتی بیدی
دلیل به قرآن نه وای شیخ داته وی الله دی ولا اوچت مقام تور ور کی نو دعا با ته وشی نو تایید کی پیش کو په دلیل کی نه ور نه ته وجت ہے چې کولی فاجی کی نو د دې ست دین خو خواهشات دی په دې سره دلیل درې وقل آمنت بما انزل من کتاب وما يمرفا كتابانه چرا لګره دی الله من کتاب دی کتاب نه نو ما ایمان په قران راړی ما سره په کتابونو ایمان نه راړی په المحدد المفرد پای ته ما ایمان نه راړی خنه په استاد ایمان ټینګ دی ادم ایمان په پرله معلوم نه دی دا ما ایمان په قران کریم ما ایمان په د الله په کتاب دی او امر ته ما ته حکم شه دی عبد الله به کوم چې او چلو ما انصاف ستاسو منځ کې لوی انصاف دای چې خدای صفات خدای نه وای ادم مخلوق هغه عجز مخلوق سی بیان کی دا لوی انصاف دے ما تو کم شے چی چلو پا انصاف پا میں ساتھ ہوکے تو ہی مسئلہ با کوم ہر دا شرک دا مخلوقات و عزت با کوم اللہ و رحمت دا سو جملے شوی پیزدوا قش با کوم اللہ و ربنا و رب کوم اللہ دمگا رب دے استاد رب دے منگا مربوی لا نعمال لکم آمالکم منگ لعجر دمگ دا مال چی منگ بیان کو توحید او تعالی سزا ستا دا مال چی مداحنت کوئی دی فروشی کوئی لا حجتا بینا نا بینا کم نیشت دے جگڑا پا میں زمان سا گئی زمان جگڑ دے امامتای ندا دا سیاستر ندا زمان جگڑ دے چی مو دا مسئلہ مانا باس چی دا مسئلہ مانی زمان روئی لا حجتا بینا نا نیشت دے جگڑا پا میں زمان سا گئی دا اتما جملہ اتنا ما اللہ جزنو بینا نا اللہ با جمع غنڈولو کی فمیندن کے اللہ انگا تھا سو غنڈ کی نمانا و تبود کی تا بیان کردو با اللہ آؤ نو چاہ مانا دوان پلان کی پلان کی چاہ نو مانا بچی دو نو بیا با گرد خپے او تا خبرو مانا پہلے المصیر آدی اللہ تا دوا فسید اللہ سم جملہ والذین حاجون فی اللہ آگزان چی جگڑا کئی فی اللہ فدین دا اللہ کی فدین دا اللہ کی بیوال دا اللہ کی جو اینا بلو رحمت کولو والا شتے بلو مشکل کش آشتے فدانا چی قبول تیا شویلا دی مسالے اس خرچہ مولا حجتو مداحدا دلیل دی بے کارا رے فدین در دی کدی بیا وی پا دربار دا اللہ کی چی اللہ مون کو مشران گمرا کرو نو دا دلیل لیلتا نی چلی گی دکه خدا مثلا اوچا لیدا پر ملکی دا قرآن درتون هم شروع کدی وای چې الله مون خود مشایخ کتابونه لیدلی و او غی کدا مثلا چې مړی وری مړی راځي دا دلیل بیکار دی دا الله په دربار کې اب دای باندې غضب دا الله دی او دای لا په دای باندې دای دفارا عذاب دی سخت دا شنه شي پیش کوله یا الله ویل چی فضل که پدو تا دیو جن رحمت کو خلق دیو جن رحمت کو خلق رابالا خلق رحمت کو دیو جن رابالا خلق دا اللہ کتاب دا اکلا قدر سباب یا اللہ مداحین و ایدہ بانی کئی چی اللہ من کمزور ہو او خلق دیرو و دا دلی کو نچلی دا اللہ بدل راکی حجتون دا خدا دلی لی بیکار رے ونی درب دی بانی دا اللہ دربار کے دا دلی چلی گی اب دای باندې غضب دا الله دې دې دا عذاب سخت دی الله الذي الله دا د اسلام علی کو تا تا اور علی کو قران ول میزان دې د ټول کتاب دا درم جواب دې درم شوې چې ټول کتاب مستا خلاف دي و دا ټول دې ایمان دې ټول کتاب قران دې خانه و دا نو دې دی و ما درې کا او ته چې په کتا لا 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 ساتا شاید چې قیامت قریب و نیز دیوی یا تجلو تلوار که زجر من کرون تا پا تلوار کرا گواری یہ قیامت لرا کدان چی ایمان در آڑی پا دیوانے آخدان چی ایمان را آڑی دے پا قیامت یہ ریگ دی قیامت نا ویا معلومنا پویگی چی دا قیامت حق دے یا والدی نا منو آخدان چی ایمان را آڑی پا قرآن بانے یہ ریگ دی قیامت نا آمل ویا لمن کوئی گئی انا الحق چدا قرآن دا قیامت حق دے اللہ انا لدینا خبردار اقناع کدان چی شک کئی پا قیامت کے خامقا پا گمراہ خاک اللہ ریکی دے
الله لطيف دا سو تشجيع تسلي مبالغ لا چې مثلا بیانو الله لطيف الله بارک بین دے په قربانی غانو رد ورګی چې اره چې خواږی ادا الله طاقت والا دی غالب مثلا بیانو امامتی کلاړ شي ک خیر دلاړ شي خدوک دی بیزه کای دی شي بیزه کوله ور لطيف راړه چې الله ستاسو نه خبردار دی چې تا تر دوبیاته کای او یار دو خمیشا دائرہ پہ ادبار دلید کھو چکہ امامتی دی لڑشی اللہ پہ دلید کھو میری کھا آگ قوی راڑا پہ دیب بار چستا امداد کولیشی دو مبالغ امداد کولی او العزیز راڑا پہ ادبار دو بدلی دو مبالغ چستا بدلی باتی اللہ اللہ سلور الفاظ راڑا لطیف یار رضاق قوی و عزیز فروستا من کان ویدو حرت الاخرہ آدو چیوی چی غواڑی اجر دا آخرت پہ دن پامال دا دنیا پامال دا آخرت نظر لگو فی حرتی نظر بگدل پا جر دا کے چی پہ دنیا کے دا آخرت عمل کئی دا آخرت اب پاگبان دنیا نا غواڑی صرف آخرت پہ اللہ اجر دا آخرت غواڑی اللہ ویر با کدتا زیاد بکوارا ومن کان ویدو حرت الدنیا آدل چوی چی غواڑی اجر دا دنیا پا عمل دا آخرت قرآن بیان کا پیسے غواڑی محمدی کا پیسے غواڑی کتاب بیان کا بل پیسے غواڑی نو تے منا اور با خود تا دینا انا با اللہ پا آخرت سے براخا براخا بے آخرت سے نہیں دکھا دنیا واقع صدا او دا دویمی شبے چی ٹول ملین ستا خلاف دا غیر دویم جواب کئی اول جواب آیت نمبر 14 کو دا دویم جواب دے ام لہم شرکا آدھے لدی دب اتداران دا اللہ تا شرعو چک کارکڑ دا دی دفار منت دین دین آگا چوکم نیا کر اللہ پاگی بان دی چوئی مڑی ہو دی دی چوئی داتا گنج بخشتے دی چوئی یا علی مرشتے نو دی خدایان دی چاہ دا اللہ نبار بل سو خدای دے چی دی تا آگا خبر کر چی اللہ اندہ ویلی اللہ قرآن کی اللہ قرآن کو یا اللہ رحمت کئی خالو چلی دور ظالمان دفع دوام نبی اللہ تبا کہو لنا پدی سردون کی دار دفع دشن شبی دیر زیادہ اولا اولا کلمات انفاد او کچرنے میں حکم دے پیسہ لے یا دو جدا ہے لقودہ بینو خام خواب پیسہ لے بشو پر میزی کو اس با متوا کرو کوئی اور آدھا آرہا ہم فائی کا پیسہ لے کی ایسے ان ظالمان چی دے لے عذاب دردان اس تخویب اخروی ظالمان اللہ ویلی با ظالمان چیرے دن کے بھائی دانا چی دے کڑی دی اگر بدا ہمارا بے شکل نیول دی پس برارمانی دی پس شاشا دی اب آتے چر تا تختی دا اس داگا عملوں کرنا دا داگا بیدت تا چکل داگے ما داگا استاگا شرکیات دا داگا استاگا دین پروشی ما وہو واقعی ہمیں ما اور دا سزا واقعی ان کو ان کے پدی بانے آقا دا قبی شر آقا دا چو امال لما سرا چلاک دو بلن یا اللہ نے عملوں کنے خلق تورا تورا نفیر او دا تل جنت دی بئی پا باغی چود جنتونو کے دی لبی آغا چه غواڑی دی پنے درم دی بانے دا دے غروال لوئے ذالک اللہ دی دا غروال لوئے آغا دے یبشر اللہ چه زیر ورکا اللہ قل بندی گانتا آغا کسان تا من چو ایمان لما سلا لہو دا تم حق آمالی اکن ایک خلق تیر رسول قل اللہ اترکم علی اجرا وا نغوارما سان علی پری قران بانی اجر سمزوری الا مگر غوارما المودت فی القربا دوستی په خپل ولای کی اجر نه غوارم هو دوستی غوارما خپل خو میای کنه دغه سور چې قریشو لس قبیله نو هرې قبیله تر نبی اسلام رشتہ دار یو چرته پپو ادو چرته پپو لو ادو چرته پتر باندې دیو قبلی نه خدا واد چرته تر پودی باندې واد دا لس وړ قبلی له نبی صاحب رشتہ دار نو دې ته ترغیب ورکړي چې ګور ځان به سپېڅې نه غواړم ها دا غواړم چې دوستی او کای ما ترا په خپل وړه کې خپل خو مې یې کنه رشتہ دار خو مې یې نو په نور امور کې رشتہ دار له تا منډي وای کنه نو په دې کې ما ترا شي غوړ ځي پښتانم دا شانتي او د تر دې نه نو تور به خبرو کنه تر دې در په ټوپک راخلی لیکن که تر دې یارو قران بیانې او در سو خلاف کوي د داغي غږ نه کوي
د د باغ نور سره جوړیږي الګ په دې کې غیرت وکړ کنه چې دنیا په وګور کو تر تر ټوپک راغلی تر دوی سره راغلی ما ما سره راغلی خوري سره راغلی دو سره راغلی نو په دې کې موږ غیرت وکړو چې ستاد دې رو دشمنان دي د مثله کې د قران سنت ته هغه د خلاف کوي نو تاسو د سره درګه کې دوستي کوي د سره دای خلاف شې کنه غیرت یعنی کې غیرت ډیر زیات په قریشو کې او غیرت غلط چالو کړو دا پښتنو کې غیرت شته او په دې طرف نه کوي یو سره بخکاره بھی دیتی آستا با تران ہے دیتا سر جوڑی اس کو سبا آگا تھا پہ خبر بھی آتر جنگ ہم کئی وہ لیکن پہ دین بہن غیرت نہ کئی نوزہ کہ وہی وانا بارا مستانا علی پہ دی قرآن بانی آجا سیوا دا اللہ مگر بارا ما المعدس دل قربا دوستی پہ اخپل والا ہے کہ زمان تو زمان اخپل یہی رشتہ دار میں ہی نما سر دوستی ہو کئی راہ دائی یا دوئے مانا اللہ المعدتا مگر دوستی ازما خپلوانو سره ازما ملګرو سره زدا وړم چې زما ملګرو سره دوستی وکړي دشمنی سره وکړي یاد راي معنا وا نه غواړم ستانه په دې قران باندې سمګوري الا مودا مگر دوستی د الله تعالی په قربا په قربت کې سم مگر غواړ چې تا د الله دوستان شي الله تعالی الله تعالی قریب شي دا غواړم زاد له خدا نه واړم تا ته له غواړم چې د الله مقرب بندگان شه د الله دوستان شه او مې طرف هتا تا نه او چا چې وکړو نه کې نو زیاد به ګدل په دې کې اجر اوسنن اجر یا خوذن علم علم به زیاد کوم یا اوسنن ملګری ملګری به زیاد کوم یا خوذن عزت عزت به زیاد کوم ان الله او نه کې څه شه ده چې مثلا بیان کړه د توحید ان الله غفور شکور یقین الله دې بخون که قدردان بیا ام یقولن افترا الله کذبا وایي دا منکرین چې جوړ کړو محمد ځان په الله باندې درو تسلی فیشا که چېرې غواړي غواړي الله فیشا الله فسر غواړي الله یختم علی قلبک نو مضبوطوال به راولي ستا پړه باندې ستا پړه مضبوطوال راولي څه معنا یعنی بیا به ته د دې په اعتراض نه خفه کیږې او دا حقیقت هم دی اول اول کې سړی ډېر زیات غصه کیږي چې څوک خلاف کوي استاد سو سره خبرو کی یا چې مړ نه کړی لیکن یو وخت راشي بیا دا مړ خیر دی دی نه پوهېږي دا نه پوه دي که دی نه پوه نو ده به دا ولې ویلې ده به توحید خلاف ولې کوو ده به زما د استاد ولې خلاف کوو دی نه پوه دی ډېر مضبوط شي بیا دا رو رو دا شرط کیږي اول کې موږ د شریف قرآن په نوم باندې ډېرې جګړې کړې دي ډېر زیاته د مولانا په نوم باندې موږ ډېر د طالبانو لپاره موږ ډېرې جګړې کړې په کلو کې روزانه به جګړې وي خو بیا موږ ته اوس دا اندازه لږ چې راغه خلک هم نه پوهېږو حقیقت هم دا نه پوهېږو هغه وخت کې هغې سره جګړه نه پکار هغه وخت کې هغه ځکه ملا خو مخې ته راته او موږ ته مخه ده کوله الا الموده فی القربا او مې اقترف خطتان ام یقول آوائی دیں جوڑ کردی محمد اسلام پا اللہ باندروں دادے زاننوائی چی مڑی ناوری دادے زاننوائی چی وہ سنی نیشتے دادے زاننوائی چی پر دینا غصر نیشتے نفائی یا شاہ اللہ پس کسر اگواری اللہ نو مہر باوائی سا پڑا مہر یو مہر دے چاگا یو سر گناہوں نے ڈیرو کیوں کیوں کی نو اللہ کا لڑا مہر کی یو مور دار چوتھے دا اللہ پہ دین باہ نکلا کدرے گی او خلق مخالفت کئی کئی اندل اللہ اڑا بانے مور وئی اندل اڑا مضبوط کی بیا دین تنگی لئی پاگا بدر ادو بانے وامح اللہ الباطل اجر بکی اللہ باطل دڑون اللہ منقادن ویحق الحق او ثابت بکی حق پڑون اللہ منقادن کی بخبر حکم سران الله برغه باطل فرس ودونه باطل لري کی ځکه نه پوه دي او توحید په الله مضبوط کی تسلی ډیر مضبوطه ته مسله بیانو انه یقینا دا الله پر فرادون سينو باندې او تصدیق توبه ته تخبیب تخبیب دنیاوی ته توبه نه واسي او دا الله دا ته چې قبلې توبه د خپل باندې غانا اما بي کوي د ډیر ګناونه به توبه ولا مکه ماف کړی شرک نہ ماف کوئی باقی نور گناہ ڈیر ماف کئی
وَعَلَى مَا تَفْعَلُونَ اَكَيَا اَلَّا غَچِ دَيَكَيْ اَفْوَدِ اللَّهِ فَاجِ دَيَكَيْ وَاسْتَجِبُ الَّذِينَ اَقَبْلَيْ اَلَّا آمَا لَا كَذَانْ چِيَمْ مَنِلَ مَثَلَ آمَا لِكَرَنَيْ قَبْلِ اللَّهِ يَا يَسْتَجِبُ فَاِلْ چِ قَبْلِ مُؤْمِنَانَ اَقَبْلَيْ اَقَامْدَ اللَّهِ اَقَدَنْ آمَنُوا چِوِمَ اللَّهِ مَثَلَ اویم اللہ مطلع چلہ اوضات الحق عمل اوکن ایک بلتی ورطور دا خلق دا اللہ کامل قبلی ویچی مطلعی نا منلی امیدی یا مطلعی خو منلی دا مولاتی خو بیانی اینا بیانی ایمنا نو دے دا اللہ کام کلک منی وعدیدو عدیات بکنی لہا اللہ لقبل پادلنا امنکرین چی دید قرآن دلی دا عدیات ساختا او سی او شوبه پیدا شو چه تا توی چه دا اللہ احکام منی سوک چه دا مطلب منی یا اللہ دا غی عمال قبلی چه توک دا مطلب منی نو بیا دا خلق غریبانان ولی پکر دا مالدار روی کنن نو جواب ولو بطت اللہ او کتر فراخ کی اللہ رزق دفار دا خوالبانگانو لبغاو فیلار دا مخام قصر کشی بہو کی بزما کے لیکن را لی گی اللہ دار دن پاندار دی بانا چون قواری قیم دا اللہ بقبل بندگانو خبردار دے اولیلون کرے تفسیر مذہری کے دید ہے بانے اگا لی کی یو حدیث ذکر کئی وی حدیث قدسی وی چا اللہ پاک فرمائی چنما بعد نکان بندگان دا عبادت پا دروازہ کے داخلے دنگوانی لیکن دی پورا پران داخل ہوا دکا چی غرور با پاکی پیدا شی چی تبان شی دارنگوائی دما بعد بندگان نیکان دا سی چی مالداری دو آگو ایمان درست ساتر شی مالداری کذائی غریبانان کن ایمان بے تباہ شی دی وجہ ما آگئی مال ور کردے آبیاوائی وی اللہ پاک فرمائی چیز ما بعد نیکان بندگان داست دی چی غریبی دا آگئی ایمان سلامت ساتھ دی کدے مالدار کما نو مالداری بول ایمان توا کی بیاوائی وی چی اللہ پاک فرمائی چیز ما بعد بندگان داست دی چی تندرستی صحت دا آگئی ایمان دا درست ساتھ اللہ فرم سوال دے کدے بیمار کما آنو دے با ایمان کی بے کم دور راشی ایمان بے ایمان بیماری بے ایمان تباری آدم آباد بندگان دا تھی چن ایمان دا درست آگئے رفار داغو بیماری زمدہ ہولا کدی پورا تندرست کرما سیعت والاور کم ایمان بے تباشی اللہ وی چی مات وخار کو ضرور نفترا داغی مطابق والد انتظام کما بیشک ادھا پوئے ما ادھا خبردان پردی آمان مذہبی لکلی پردی آمان اینو بیبادی خیبیر بسیر نو بعد بندگان دازشتے چکا ہے اللہ مالدار کی نوی خرابی گئی تو اللہ غیر دیر محل لہر کئی اب بعد دازی کہا ہے اللہ غریبانان کی آنائی بہ خرابی گئی اور اللہ ہی دوستان نو کہ غریبانان کی لئے بہ خرابی گئی نو اللہ غیر خمال لہر کی اب بعد دی چکا گا اللہ علی صحیحت طور کی نو ہی نو گناہوں نے کی خرابی گئی نو اللہ غیر صحیحت نور کی ولدہ اللہ دوستان دی اگر تو نقصان رہ تھی اب بعد آدھی کہ اللہ بیماران کی نوی خرابی کنا اللہ غیر صحت ور کرے مطلع ہے چی ار خرے مطمئن کی دیشی پتے خبروان قرآن والا کہ بیمار دے قرآن والا دے دے پلی پوشی چی دا بیماری دمارا پارا خلا کہ صحت مند دے دے پلی پوش دا اللہ تا پتا ہوں دے صحت مند کرو دا بیماری مالا خانوا ما با نقصان کو دا غریبی مالا خانا کہ دم اللہ رشو مالا نقصان وہ ہے ان پہر حالت کے رضا بر قضا بس اللہ نے خوشا لیا دلتا ہوئی وَلَوْ بَتَطَ اللَّهُ رِزْقَ الْعِبَادِ او کتر فراخ کیا اللہ مال تفارد قول بندگان بندگان نیکان بندگان رہی لَبَغَوْ فِلَانَ خَامُقَا تَرْكَشِبُو کی پا دنیا کے دیر خالی کتاب بنی دنی سور نیکان خالی تھی لیکن چی مال ہوتا ملاوشی عرض دپار شی کارخانی شی اب یہ قرآن لکل رہ دی دیر منگ لیدنی چی شیخ قرآن سرا چی غریبانانو خط لکو لیکن چی مالدار شا لڑ رہا بیار پنچیر تا
تپوس هم نہیں کو تو شیخ القرآن نیر قرآن درسنوں کو لڑ رہا لہا الہ پہ بل سکے لگیا شو ولیکن انہا دلی بھی قدر معاشا لیکن رہا لگیا اللہ دا مال دولت پا اندازہ بانے آگا چھو خواہشی اندازہ باندار انسان چھے دل مال دیر خدے کدر لگ خدے دل سیاد خدے کدر لگ خدے اللہ پا اندازہ پوہ دے اِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ یقین دا اللہ پا خلو باندی گان بان خبردار لیلن کے دے خبردار استادرنا استاد انجامنا اوینی من اُس بل تردیوے لوگا ہاں مقصد سورت شورا نفی شرف دعا کم چھے دو اور سورتوں مشترکہ مقصد دے دا ثابت ہے کہ اللہ نے بغیر بل سکت لائک دا بلے نہیں دا پکار دیشتا غائبانا اپنے بان دلال اقلیہ نقلیہ وحیہ دا بیانی دارانی پا سورتوں کے دا دعوے پاول سورت کے ذکر کڑے و ادرے دا سورت مومن کے آیت نمبر 14 کے سٹھ کے و 65 کے اب اے دلائل اقلیہ نقلیہ تم بیان کرو اور آنور شپگ سورتوں کم چیئے خوامی میں سباو کے دا شپگ نو پدی کیا گئے اولا شبات دائی جواب انہیں کون سورت حامیم سجدہ کے سلور شبے وے یو دا چستا پا خبر نہ پوئی گو دویما شبہ نو دائی جواب ستاغن باندیم دویما شبہ خوب کیا ری گو دائی جواب دا شیطان دے بابانا دے دویما شبہ خبر جبا کھول رہا نگے نو جواب کو بل جب راغلے اندیوی چھے آجانون عربی سرورمہ شبہ پیوزر پر بل رانگے داگی جواب کو پیوزر راغلے موسیٰ علیہ السلام پیوزر راغلے آیت نمبر 45 انو اقفاق تلے فی اختلاف پکشان دیگے وہ بیان اختلاف کو نو پدی سور شورا کی نور دری شبہے وے یو شبہ یو اطراز چیزا خبر تکے اداستا خبر اتا نمخ کے چاند رکھے دا یو شبہ دے کی دو سانگی دی داغی دو جوابونو یو پا آیت نمبر 3 کی جا واہی دا دادما خبرنا دویم جواب آیت نمبر 13 کی چی دادما نمک کے نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام بلکہ ٹولو پیغمبرانو کردی دا دویم شبہ دی سورت کے دعویٰ چی ٹول مولیان ساخلا دی مولیان صاحبان وائی کیا رسول اللہ جائز دے یا غسول عظم جائز دے داغی دو جوابونا یو آیت نمبر 14 کے چی بغم بینم دا باغیان دی دا اللہ باغیان مولیان دی ادویم جواب 21 کے چی دی خدای سو دی تی چاوی لی زمان خدای خوی چی فتح اللہ مخزن لہو دی درے ما شبا چی طول کتابون سا خلاف دی کتابون اگر چی بلہ ایک دبالی نشتے داغی فیدہ جوابونا در درے پو درے جوابونا شیری در درے میں شبے دا غلو بانو دوار دوار جوابونو پکنے شیوی از درہم شبی درہ جواب شیوی یو پا آیت نمبر 10 کے فحکم الاللہ دوہم پا آیت نمبر 15 کے قل آمان تو بمان انزل اللہ من کتاب ما دا اللہ پر کتاب مانا رہا درہم واللہ سمجھے اللہ اللہ انزل کتاب الحق المیزان اصلو رہا میرے تراروان دے او دے رہا کو دلال اقلیت دے کرکی پدے پدے نفی شرف دعا چی مخلوق خواجز دے نغی لگ دے بلن ندی اندہ دلیل اقلی پاگا اصل دعوت سورت بانی داغی ثابتو اللہ فاری وہو اللہ دی دا اللہ آدات ہے چرالی کی باران پردانا چنا ملشی خالد دا اللہ رحمت ویانسو رحمتو آخری میرا بانتے رحمت پل او دا اللہ مددگار استعال شہدات ہے ادوین دلیل آخر کے دادی دی سورت سلورم دلیل شہ ومن آیاتی اباد دلال اللہ نا پیدا کول دا سمانو دا سمکی دی او آگا چو خارکڑی پا دیکھے جاندار نا دا اللہ پا جمع کولو دی خلق بانے کلچو غاڑی قدرت دارن کدے اما صحابکم اس تخیب دنیای آسی ورسی تاوسا سموسی باتا پس آپ دا عمال استاسو اما پی کے اللہ ری دیرنا دیر گناو دا اللہ ماکی بھائی صدا نظر کے پا دنیا کے او نفی شفاعت قاری او نیتا تو کم درکم کہ اللہ اللہ پا دنیا پزمہ کی جان وقت اخلاص کے یا ببل سوکا تتا اخلاص کی وما لکم ان دون اللہ
انیش تعالی بے دالان میں ولین سو دو سو سو کم دادی ومن آیاتی دبل دل ادلال دالا ادلال دو ہدن دالان لون کی کی سٹائل بدر اپ کے کل عالم پشان دو گرو دا چا دا تو گئی یہ شا استقم کتر غوڑی اللہ او بدر عباد نو بگردا کی سٹائل روا کے دا پزا ولاڑے الا روا کے دا ثوابتا الا داری پشاد در اپ نے الا باد رہی انو کیشتہ وزن جمع کی دی تک بعد بانی کیشتہ دا بعد تو دی دریاب کس پر پیدا کی اچر داوانی ہوتی بلکہ بعض علماء چھ پر دریاب کے بعد دی جائے کہ لکہ تنور پشان پوری دا گن داوا گئن راو دی اللہ تے فتح پورا وہ دا راگن راو دی بعد دینا نو اللہ با بعد اد رہی نو دا کیشتہ بلی پدا ہو دی نو سوکشتہ چھ بیا روانی کیا نا اِنَّ فِي دَلِكَ لَا آيَاتٍ یقین فدی بیان کے خام خواہ دلائل لی دا اللہ دے وہ حل چی ارخ اللہ کی قلے کلی سبار ہیں تفاردار یو کلک تابدار دا اللہ دے کتاب یا بحالا کی دی کشتو اللہ پتاب دا مال دا خلقو اما پی گئے اللہ رڈیر گناہ ہونا اب ویعلم اللہ دینا جب نفیاتنا اب پو بشیا کتا چی جگڑ کی پیاتو دمان کے چی مال ہم میں مخیت دشتے دی لزائے دخلاتی فما ہوتی تم من شین زجر دنیا فرستا پا خوبی دنیا طرح آغا جدر کرشو تا سشے پا دنیا کے نو دا خوصا کر جو دنیا کا بادشاہی کا وزیری کا افساری کا مالداری کا بچی دی دی کا جدار دی دی کا سیت دی دی دا ٹول دا اللہ نا دی اور دا سکر دنیا دا حقیقت سنیشتے آغا جر چی اللہ تا آغا دیر غورا دی آغا پا قرآن کے دی وابقا ہمیشہ للذین فضا کنا امن شو ما لم ترى شفاب الله مخلصين له الدين اپ قر رب جان سپاری یہ مسئلہ بیان ہے وہ والذین تنبون کبار اس میں عادت چیزان ساتھ ہی دو غٹ گناہوں نا غٹ گناہوں شرک والفواحش او دو بیان نے بدعت شرک بدعت نا دگا لئی بہائی بدعت دے پیغمبر اسلام خلاف دے دو سنن دے وَاِذَا مَا غَذِبُ اکل دے غصے شن دیوی مخڑائی ما پی کئی آکتانی سجاب ربیم چی غبتیا اکرا دو کم براک پر یا اللہ مدد ہوئی او جاری کئی مون او کار دیوی پا مشوطی ری سر پا میں اصفال کے اتا او مما دا مانا تنگور کردی تا خرچ کئی پلار دا اللہ اگدانا ہم والذین ایزا صاحب ہم آکتانی کرچورا سیدی تا الباغیا زیادہ پدین کے ہم یہاں تصورون ادھائی بدلہ اخلی گورا سینتیس کے ہوئے چھے چکالا غصہ چھن دائی ماں پی کا یہ مخڑی آدھا دائی بدلہ اخلی اصل کی خبر دا رہا اصل کی خبر مقابل دو کس بانی یو عام خلق نہ پویا مکاہت اعتراض کی تکندل منزل کی نو مختیوار ہے خیر دینا نہ پویا دے ایو چکنے مولیان دی پیران دی جس طرح سے پوئی نا زیادتے کئی مگر نا بیا بدلا اخلا آگا بیا مفردان یادا چکہ دنیای سکاری پا دنیا کار کے دے وہی خیر دے دان لیکن اکو پا دن کی سو زیادتے کئی نا بدلا اخلی لیکن علی رضی اللہ عنہ چاہ کافر را چولو اولا لے اولا پا مخوان تکان ہوتا کلے علی رضی اللہ عنہ پاسے دا ویدا والے یہ تو سب اللہ رضا پر وجلی ویتا بما تکانو تو نے زبا ذاتی ذاتیات پہ کدا داخل شو تو سے اجر نشتے آقا سڑے چکم میں مسلمان سے دائے لوجینا واہ ویدا خجبا دین دے والذین ازا صاحب ہم البغا آقا تانی کا چورا سیدھی تزیاتے پہ دین کے نو دائی بدلا اخلی او سزا دا بادا ہے سزا دا پشاند آگے دیت ہوئی ترکت استخدام ترکت استخدام دارا چی اولا پس پا جو جملہ کی دو دل راشی یو دا یو مانو کا بلا بلا دانا چی دوارا یو شان مانی کے چی رب بنا آتے ہیں فی دنیا حسن دو فی آخر حسن اللہ منو پا دنیا کی نیکی رکھ ہر کی نیکی دنیا کی نیکی ضرور بسی کئی خرد کے منی کا اثر سکے نا منگل رائے کہ دنیا کی توان دے نیکی چی نیکی اوکو اپ آخرت کی عجر نیکو دار ملتا ماں او سزا دا سزا او بدل بدائے سزا را پشاند آئے
او غدا چې بنده ده بدای بدی ده پشان ده آگه نو چه سنگ تا سر چا کری چا تا ده مور کندن تو ده مور کندن کو چا تا تا ده خد کندن کن تو ده خد کندن کن نا نا او بنده ده بدای سزا ده پشان ده آگه چه سنگ بدی کرده که شرک کرده ده شرک سزا جهنم ده که بیداتی کرده ده پیغمبر ده د دغه د شپار د محروم شي مخ به توري و غیر و غیر فمن عفا ا چا چې مخ واړو واطلا او اصلاح ور د خلکو نو اجر د الله باندې الله باندې نه الله ته یقینا د الله یقینا شان دا لا هم ظالمين منك انك الله ظالم اخر ولا من انتصر او چا چې بدلو اختفت ظلم چې بدبانی شو رد پیشو در آغی جواب نو کن نو دا کنان نیشت پدی با من سبیل سب ملامتی ها یقین ملامتی ها با قسان بانی چی زیادتی که بی خلقو باندی او سرکش که بود نیا که نا مناظر اچی بیداد شرکیات که پای ملامت ہوا ہے اندے ملامت رازی نی پا موحیدیون بانی ویدر دای سختی گئی ایدر دای لون سختی نو فکار کن لگر نرمی فکار را منگ سختی کر منگ شاگریوان تغلاح نیا چولے منگ کو مسئلہ بیانو سختا لہجہ خدا نرم ہے نو اگر چکم بیدار کئی نو اگر خخا لگ دے منگا زیادے ہو ظلم خدا کئی یقنا نا ملامتی آدھا پا گئی نا خلق ملامت کا یظلمون انا زیادے گئی پا خلق کو باندے شرکیات بیدار کو کفر ہیں ویبونا پھر عرب غیر خاک اثر کشی کئی پا دنیا کے نامنا سیبا دو قرآن سنت نا خلاف اولائی کرم عذاب علیم دا کتان دیل دے عذاب درنا ولمن صبر آچا چې صبر وکم شکرات کلکشن وغفر ام مخی ورد مبتدین یقنان دا کار خامخا دا پخو کارون دا نران کار رہے یعنی این دارک لمن لمن الامور معظوم ومید اللہ آچا چی کم رائے کی فردی اللہ نشتے دلمن ولین سلدوس پس دا پریخوز اللہ نا اوین با تعلیمان کلی چی وین ازان ہوئی بری حال ارامرد الامرد من سبیل آئشتے پتر دو و فتح اللہ را اوین با تدامون کرین یو ردون آلیا چی پیشکو لمش کریم ربانی یا ردون کی بھئی من ازدول لید زلتنا یو یر دا اللہ دا اللہ دا محبت نرا انا خو اور دے اچھت یرا یو یر زلتنا را دا مشرکان و مبتدین دا یر زلتنا یا درونه من ترکن خطی گروه باید ای او بل تا دی بڑنو دلان دی بس بکنی سر بندی شوشه توره وی دل سڑه کتا گوری او چند سڑه اس که غرهی حدیث کرا دی المعدنونا تولونا تیانا قیام القیاما و دنیا کی چند تو هیچ چگا والی وارد دشتر که کڑاو اتولونا اس که غره بی با قیامت که اللہ بدربار که اس که غره نانا چوب دی اگده سٹو نبی اوگر سٹ خو بدرنگ شکشی نه اس که غره سر به اوچت نیولی وقتانه وی لانکه اندر تره دی اوچت گوری اس که غره دی اب لانکه دله دی کت گوری نه چی شرکیات دی گو بیدار دی دی با کت گوری سبا گوری اگا چی توحید دی بیان کرو چون که دی ازان چی دا خودش توحید دی اول صدور اللہ اکبر که صدور اشرا کرو چی اللہ دیر لی پیدبار دیلن اللہ دیر لی پیدبار تصرف اللہ ډیر په فیدوار د بلنی الله ډیر په فیدوار دی بار بیا دغه اثبات رسالت کوي اشهد الله الا اله الا الله چې د ګوای کوم چې نشه بل درو بیا الله اثبات توحید کوي او دغه به اثبات رسالت کوي چې د ګوای کوم چې پیغمبر صلی الله علیه رسول له اچ کوم خبر کې دا الله خبر را ان بیا دغه حیا علی الصلاه بیا دغه حیا المنار کامیاب وي بیا الله اکبر الله اکبر ټول مؤذنون اتو الناس باندې دا او چې پوي ګو کنه مؤذن ته پته نشته هغه بس یو دغه د کړې سور نو سور کې وای کار پرې سور وو دغه د ټپې په شان شکل غندې و ده هغه چې شروع شي نو باندې ټپې شروع کوي ساز خپل دی د دې دا و شروع ته وای یا قربان وای وقال الذي اغيب غريب په معنا دې وروبه وقال الذين اغال تكيه يو دغه دغه ناوي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله دغه اشهد ان محمد رسول الله دا
درد دی واقع غریبان دوی گی نمسا ایمان دوی مغلی شعری لکه پوی خوکا کنا لکه که آقای پوی خوکا هر تا گرور دی ایمی پوی گی نمو الَّذِينَ اِنَّ الْخَاطِرِينَ وَقَالَذِينَ آمَنُوا ابو یا کدان چه من لیو مسلا مطلعه من لیو بیان کرده و توحید دنیا که بیان کرده مو بایی چه جنان تاوانیان ها کدان چه تاوان که چونی خپل دان نو خپل آل پرازه کم چه مطلعه نو بیان کرده کم بختان تاوانیان دی اللہ این الظالم فی عذاب مقیم خبردار چه ظالمان پا عذاب همیشه کدی و ما کان لهم من اولیاء آنیش دیلا نبی دیلا من اولیاء سو مددگاران ان ترون چیم دارو کنی ددائی بید اللہ نا او چاچی گمرائی کنی دی اللہ پخصاب دخبر عمل نیش تیدلا من سبین سلار دواتنو استجیبو لن بگندا ددرے میں شبی سلورم جواب دے توائی چی کتابونو کلی کلی چی بدر عمل دا یا تو لمرش سے اکتابونو پریا دی اللہ وکم وانچا اللہ فضع اللہ مرسل سلورم دی استجیبو لربکم او منئی حکم درب ساتو مخ کے دینا چرا مشیورا چنہ بے واپس کے دل اقیلہ دا اللہ نا ما لکم نبی تعالی من مل جائن زائد پناہ پرورس کے آن نبی تعالی من نکیر نا سنکار فائدہ نا فین آرزو اس تصدی پس کدی مخ وارا نمانی فمار پرنا کالیم حفیظا مغنی لگلے پدی بان نگابان این آلے کا نئے پتابان مگر رسول دا اللہ ری کتاب خارا او یقین انمانگا کالا چی اوسا کوئی مشرک انسان دا پندر نمی رواتی آنو خوش آلے چی پدے بیاس بان پڑا دولی ڈمی گڑائی مستی کئی وائی تتو کم سیعتون اکورا دیگو سا تکلیف پتاب دا مالو دی یقین انسان ناشکر بیاد ناشکر ای خبری کئی او دور توی لیلہ ملک و سماوات و الارض خواهد دا اللہ اختیار کردی اتمان از مکی تو تا چه ملت آواز کنی متاثر کنی دست اختیار نیشتا دو یا خلق و معاشا پیدا کئی آغا چه خواهشی پیغمبران اولیاء یا بولی من یشا بخی چالی چه خواهشی تشی جنا کئی لکن شوی برسلامی تشی جنا کئی رو رد آقا لکنو علک نو خواهشو فاللہ ورکون آقدان ورکون نیشا اور نبی اسلام خدا رنگ وید آر من شاہ وقیم آن واب لمن شاہ دکور اب اخی چالی جو خشی تشلکان لکہ ابراہیم اسلام نے تشلکان ورکر دی اسماعیل اسلام اسحاق علیہ السلام و مدین و مدائن اللہ والر کردی نجینا کہا دا اگر نوی خواہ خود نشور کل دنگ نجینا کہا اگر رحمت تے اجید دری صدور دا امن چاہیی او وقت دا اگر نور نین اگر دا لور ارمان کئی زمان ملگری دا شیف دی تا دی صدور رو دی نو اگر پلار ما تا کل کئی یرا و آئیو جی سیمان سیو نور می سور بخوا سور بخوا او دا اگر خود تش دامن دی کانا دا خود دا رنگ دا ابراهیم اسلام تش دامن صدورا او یو دا جوم یا جوڑا جوڑا رکی دی تا الکانا جنکا چالا الکانا جنکا گڑا رکی دری صدور رکان ورکی دری صدور جنہ خیر ورکی وائی جانو من شاہ وقیم اگر دائی چاہلے چکوان شرن سوک شرن شی اور او موٹی ڈاکٹر ہوئی دا ٹھیک ٹاک دے چی چکنگ والو کی آنو آگا وائی دار جوڑ دے ادا دانانا ٹھیک دا اللہ نو کیا لگان اینو آلی من خادر خاندر اللہ پوہ دے چی چاہلے الگ پکارا چاہلے جنہ اچھالے اڈو الگ نہیں پکارا دا گا شرن چی دی دی پدی بانے ہوا شکر و باسی زکا کہ دے چی کدے لے اللہ کوارکڑا وغا چرتی بانگی ہوں زنگ عمل کر رہے دا گا داناس کہے دیکھو کانٹ کوٹا گا دا گا اوزی ہے دے بد نصیبے دے اگر دیئے دا گا دلازہ اکثر دے پریشانی نو اگر دے ما ترناس ہو دے دا گا دائے نو ما توائی چی دا دنا مخ کی ہوئی دا با دے وی دما سلور دا من مرشی ہوئی نو اتوار دا خاپے بیا وکارا نمائے کچھر دب جب یا اللہ خدا شکر سے بھی امڑی دی میں اللہ پی پوئے ہو خدا ہوئے دا تفریق ہوتا کہ تابی چی پینزی رہا ناغوستی دی آئے خدا ہوئے دا تفریق ہوتا دا دی دفار دی برا چی دن ابرا توالا اگر صدور بنیم دا غشانتی ہوں خب ابرا دیو دا کم کم دا تورا جیل تیورا تولی اگوائی کرسی سے سر اکرا دیو
نو جاگه دریو نورم صدور نورم جوانده چه سبه کنو یه اندادیم خواهی ما شکر بی باتا چه شکر چه نید را نو چه چاله نی ارگانی شکر باتی نی که خیر دید اللہ مانا اوز که در کرده وی آداغه دی لاستر سواکی دی اگر دیده کبر جینا که دنبای کردی دی یا بلی ما یا شاوی ناسا بخی چاله جوغایش تشی جینا که تشی جینا که فدی ابانی قرطبی نکلی دی و من یمن المرأته تبکیرها بالانسا دو معنی دی دخل دی خوشنصیبه نخانی دا چه دای دنبانه ذکر را پا قرآن که آیا دا مانا چه دخل دی یک بخته نشان دا چه اللہ والا دنبای جنه ورکی دا هم خواه مانا دکه چه دنبای جنه ورکی نو چه پیندش نو چه ورپده کم بچه نو اغام دا جنه که اللہ را طاقت چوله دا چه دا کال بی کنه دا کال بل رو بچه وشی آنو کال بعدم دا غماشون رو نه آقا دا خواده خواکی دی که قدرتی و طاقت داده دی بچه دا تا پالا لوڑو کال نه آقا ماشون سر برا لگه و سر توکی مگ او رو چی رو خو پاگر رو را بندی که غزا که چه من شروع که یو کال دا مشره که دوان پده مخ مخی وی اخور وی نه آقا سر دا لو بی کهی نو آقا مور پر کار که داده یو کار ماشون دل بو آن دا غماشون سر لگه اچه بیاد سلور پیزوش پم کالوشی آنو موریا پر سکار ما کار کنی آده و زامن لونه ورد داد اغای لبای ده لبای اچه لگه لسو کاریشی نو بیا والا اوڑاغ گیا بیا والا اوڑای پا خیلی بیا خود دیده مانی لونه نگرین دیده مانی لونه هم مالکانی دیده ده خیمت ده علامات نوارا مرا آچه عدیس که نبی اسلام بایی چه او زمانه برایشی چه وین زبا مالکا پیدا کئی دیر زیاد توجیحات بی علماء کئی خدا توجیح بی او دین یعنی اولاد چه ره دا بدا سے اکم کئی بمور لکن مالکے اب یا خواد کر دینا کئی چی جنا کئی خود درم دین آن دا چی سار پا دی تا مر مدان نی پا دی اوی نگا خود با سکول کالیج تا سنگا دم آخر ما پور کانی آتا مر اسری نا کڑی اوائی نمال ناشتر نا تیارا کڑی نو آگا دا تی لکن اوکار تا سڑی سنگا خبر کئی اینهو علیم قدیر وما کالی بشرین او نشته ده حق نو پار ده بنده چه خبرو که ده تر الله مگر پواهی وای نمرا الهام چڑک وانتا واچه لکه ده موسا سا مور سر چکره داره حواریو سر چکره ووحی دل الحوارین اذا وحینا الهومی که اگر ده جی بیماریم تار کڑوی بدر الهام اب نو راه جابن یا خود پردی نا لکه موسی علیه السلام سره چې کړې وې په کوی تور کښې الله یې لیدلې نه وه خبرې اورېدې یا نبی علیه السلام سره چې کړې په میراث کښې چې لیدلې الله نه دی هغه خبره سره کوي پړدې نه بله او یو سره رسول نه یو ته ولېږي یو فرښته نو وایو کې هغه ته په حکم د الله هغه چې خوښی شي د الله فرښته ورته را ولېږي یو وحي ورته الله په درې طریقې باندې خبرې کوي ان والیم حکیم دا رد دی په هغه چا چې یوې وسیلې شته ما تا نه تپوس کوم تا ته الله الهام کړی دی که ته وایې چې آو نو دا الهام د قرآن خلاف دی دا نه چلېږي که ته وایې چې آو ما ته الله ډایرکت ویلي نو دا هم نه چلېږي ځکه دا خبر ته پیغمبر نه یې او دا معجزه د موسی علیه السلام تا ته الله ډایرکت ویلي او که ته وایې چې آو ما ته فرښته راغلی نو دا هم نشي کېدی ښه نه که ته وایې چې مړي اوري یا وسیلې شته یا په دینه غسل شته مخکې ورته وایې چې ام لهم شرکا دوی صداران دي الله ته چې دین ښکاره کړی نو دلته وایي چې تا ته ما په الهام ویلي چې مړي اوري وسیلې شته مړي را مات کو که ما تا ته ډایرکت ویلي میوره حجاب او که ما تا ته فرښته رالېږله دا ته درو دی نه بېمانه انه علیم حکیم یقینا دا الله د اوچت مرتبې والا حکمت والا ذات اوس ترغیب ورکوي قرآن ته چې ګورې د قرآن نه بغیر ایمان دې نشي ټیک کېدی راشه قرآن زده کړه که د ایمان بیان کول غواړ نو قرآن به زده کړې وقدار کا نه یې لیکا او دا کرنګې وایو کړم تا ته د قرآن من امر د خپل حکم نه د قرآن نه تعبیر فروغ سره کړی ځکه یو په یو روح الابدان دی د بددو روح په دغه روح باندې ستا بدن تازه وي
سترګې کار کوي وګونه کار کوي چې په بدن کې روح وي خپه دې کار کوي لاسونه دې کار کوي دماغ دې کار کوي خېټه دې کار کوي اوږې کېږي تګې کېږي اود کېږي پاسې چې دا روح ته نوځي نو بیا هغه زنده لاش ته نو که دا دوهري په شان سړی نو بلې بې اوچتوي بلې کته کوي بلې لامبوي بل جامې وباسي او بلې اوچت کې ویسي که نه دا زمري په شان سړی تا به ډېر لیدلي دا دا ځوانان چې د بریتو نه وینې تویدې خو چې مړه شوي دي نو بیا لاس نه شي خوځولی بلې بل جامې وباسي یا بلې خدای بل دا ځکه هغه روح ته وت که نه بدن نه په دې روح د بدن باندې بدن تازه وي یو دې روح الارواح روح الارواح د روحونو روح چا د قرآن که په روح کې روح نو نو دم زنده لاش دی دم داسې نه مسخام لکه د بدن نه چې روح دي بیا سخام بیتي دي که نه دک کرنګې کم روح کې چې روح قرآن نه وي هغه هم سخام بی کوي حدیث کې راځي ان الذي ليس في جوفه شيء من القران كالبيت الخراب اغاكس چدي پتي نه داکه تو قران علم كالبيت الخراب پشان روان کاند روان کاند څه څه وره ګنده گئے چر رس په مړ شو ته ور دی دارانګي سوق په جواري کې پټ په کې ناسي سوران کاند کې او سوق غل په کې ناسي پټ روان کم کومړه کې چې قران علم نشته په قران نه پیږي دا کل بیت خارج دی خدایانه دې هغه قران نه تعبیر کړي په روح سره دا کته چې د بدن د په روح ضروري دی که بدن کې روح نه دی مړ دی خدا کړي د روح د پاره قران ضروري دی که روح کې قران نه دم مړ دی زنده لاش دی ښه بي وته دي ما کو تا تدري مل کتابو نوی ته چې پوی دی چې څه دی بیان د کتاب دا معنی چې څه وی ته نه پوی دی چې څه دی کتاب ولی کتاب نبی اسلام نه پیژنه چې دا کتاب دی دا میز دی دا اوسپنه دا لرګی دی نه بیان د کتاب نوی ته چې پوی دی چې څه دی بیان د کتاب قرآن می درکړ نو څنګه قرآن کتاب بیان وسه ولل ایمان انوی ته چې پوی دی ته چې څه دی بیان د ایمان دا معنی چې نوی ته پوی دی په ایمان باندې دا خو د کفر خبره ده چې په ایمان نه پوهېږي بیا نو مطلب ستا دی چې نبی اسلام په ایمان نه ته کافر شو په خپله پیغمبر پیدایشي پیغمبر دی د مور خېړه کې پیغمبر دی چې پیدایشي پیغمبر دی چې د کال شي پیغمبر دی چې د لسو کال نبی دی او چې کله ورته بیان الله ورکړي نو بیا رسول شي نو پیغمبر خو پیغمبر دی دا معنی نه ټیکي چې نه پوهېږي په ایمان باندې نه په ایمان خو پوهېده خو په بیان د ایمان نه پېشي د ایمان هغه تشریح دنه شو کولی یو هغه اجباري ایمان دی پیغ ته پوهېدی یو تفصیلي ایمان دی اوس وکېدې ښه صحابه وایي تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن موږ اول ایمان زده کړ یعنې رامړو او بیا موږ قرآن زده څه مطلب څه منګ اول ایمان اجمالی ایمان منګ راړ چې لا اله الا الله محمد رسول الله یا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبد الرسول الله منګ زده کړ نو بیا ثم تعلم القران بیا موږ قران دغه چې په دې خپل خبرو پوه شو د لا اله الا الله په مطلب باندې پوهیږي چې قران زده کړ نیم قران کریم د لا اله الا الله تشریح کوي کوم چې مکی سورته دی موږ اصول کې ویلو انیم قران دې دوی په جملې چې محمد رسول الله دې تشریح کړي او تا قران دې ویلي نو ته په ایمان پوهېدې چې بل ته ایمان خو تا کې ایمان شته تا قران ویلې دا الله باندې پوه شي د قران اهمیت ته تخاره کوي ولکن جعلناه نورا لکه وګور دا موږ دې قران دا رڼا نه دې به منشا دا راو په دې باندې موږ هغه چا چې موږ خو غشي د خپل باندې ګانه قران دے راو نو کی نہ ہوتا پر بندگان نا اج دم خو اج دے پر سب کو وی خیر دے نہ ہدی اللہ ذل رحم چلا من نشا جما تو خوشی من عباد نا جما دا بشارت نو چالی دا تا سو لے نو لے جکم قران تک نور نو دا اللہ تعالی رہی بو قران باندې امون اللہ خوشی و کنا مخم تیر شو ثم أردنا الكتاب الذين استفينا من عبادنا ومنهم ظالم لنفسه ومنهم
مقتصد ومنهم سابق بالخيرات. سورة فاطر 32 دادا الله احسان دے چھ پدی زمانے کے من قرآن تکینو لیو امم تا قرآن تدربان لا رخی دی ایمان بیان چل رہا تخی دار قرآن کمال لے وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ أيقن تا خامخا بیان کے خلق تا پتر دلارے لَتَهْدِي لَتَدُو قرطبی معنی کہ لَتَدُو تا خلق را بلی پتر دلارے نیغی صراط اللہ تا خلق را بلی لا رضا اللہ آغتا لہو ما پی زمانتے چی دی اللہ لے اختیار دا آغتا چی اسمانو کری ادا آغتا چی بزنو کری اللہ الاللہ تصویر امور خبردار خات اللہ تا بس کی ٹھول کرنا. نو مقصد سورتو د رد دریو شبو دا مشرکانو یو شبو دا دا بیاوان دا چوٹی دا اللہ سمنٹا خواہ